بسم الله الرحمن الرحیم منشیات فروشان دا د معاشري د پاره یو ناسور دی د دې خلاف د ډي پي او سه په احکاماتو باندې 400 کې مونږه کاروایانه سٹارټ کړی دي او هغه الحمدلله ډېره کامیابی سره روان دي د دې مخ کې مونږه په پلانګو کې کاروایو کې پاره کې 24 کلو 415 کلو پیمو هم د هغه سلسله دا اوس یو بل کړی دا مونږه سيټي والا ایس ایچ او صاحب جو هرشید خان دا په نگرانۍ کې افتخار خان ایس ای انچارج چوکي سردریاب د یو بل کاروای کړی دا چې پدې کې دوه ملزمان نیولې دي دلدار ولد مدار سکنه غازی بیگ حلیم زئی او شیر رحمان ولد دواجان سکنه غازی بیگ حلیم زئی د سره سپینا بکسا دا د فلینکوش د نوی ماډل چکم بکسی دی ال ای ایس 75 نمبر دی پدې کې سی این جی ټانکۍ لګیدلې وی دی کې د یو ټانکۍ چکم نه اغا کټکړی دا او د اغا ټانکۍ نه کې دی افیون ایخی دی چې 24 پیکټو 24 پیکټ افیون پکیو اغا چې مونږه وزن کل نو اغا ټوټل راغل 22 کیلو 475 ګرام 24 پیکټو خو چې ټوټل مو وزن کل نو دا راغل 22 کیلو 475 ګرام دا د دې د علاقې غیر نه اوړل مردان تھا دای وای چې را دا مونږه فی پیکټ په 1500 روپۍ کرایه باندې وړو دی کې دا یو ملزم چې کم دی شیر رحمان دا پخپو باندې معذور دی دا موجود دی تاسو به دا بیا فوټیج واخلئ تصویر به والی دا پخپو باندې معذور دی دا بل وسر چې کم دی دا دلدار ولد مدار دا ډرایور دی دا بکسی دی مالک دا غږ نه دی کړی او په دې سی دی بکسا کې دی په سی این جی ټینک کې یو خانه جوړ کړی دا غ سی این جی ټینک کې مکمل لاغي کې زی جوړ کړی کټ کړی دی او باغی کې دی سمګلینګ کوي دا گرفتار شوی دی دی چې دا کم زینا د مال لوړو هغه ډیټیل هم د دې ناغسته شوی دی دا مال چې دی کم خو وړي اغه ار سم دینه کلیئر شي ودي پاغي باندې مونږ لګیا یو تفتیش کو ان شاء الله ډیر ضربه اغه ملزمانم گرفتار شي د دینه علاوه مونږه چونکه ما تاسو ته وی چې زمونږه دا کاروایانې د دې غلطو خلکو خلاف سٹارټ تي د جرم پېښو خلکو د منشیات فروشانو خلاف سٹارټ تي د سلسله کې نن ایس ایچ او پلانګ افتخار خان او داغه ټیم دیم یو دوا کاروایانې کړې دي چې لوکل یو دوا منشیات فروشو عثمان ولدي داوود اغه چرس خرصول سره نیولې دي سره د چرسو 2050 ګرام چرس دغه نه برامد شوی دي بل یو دی روشن ولد محمد حسین دا دوانه د شابړی وسیدون کی دي اغه ام لوکل لیول باندې منشیات خرصول د اغه نه 3050 ګرام چرس برامد شوی دي د دې خلکو خلاف زموږ د کاروایان سٹارټ دي او دا مخکمه ویلې دي او زه بیا هم دا ویم چې دا زموږ د چرس دي دي عوامو سره واده ده ان شاء الله چې د دې ناصور نه به موږ د معاشره پاکو د دې لپاره ما مخکم خپل نمبر ورکړی وي زه بیا تاسو ته خپل موبایل نمبر وي ما کدا سې انفارمیشن وي خبره وي نو 0336 0334 0092 0336 0394 92 په دې باندې تاسو ما ته کال کولی شئ میسج کولی شئ بل نمبر دی 0333 0331 5558 0333 981 5558 دی باندې کالم کولی شئ ایس ایم ایس هم کولی شئ واتس اپ هم کولی شئ بل دی 0314 44 44 094 0314 44 44 094 دی باندې تاسو میسج هم کولی شئ دی باندې تاسو کالم کولی شئ دی باندې تاسو واتس اپ هم کولی شئ ایمو هم پښتا کا سو بار نه سو انفارمیشن نه کې اسد چا سم مسئله وي دا زما نمبر دی د معاشري نه بغند مونږ صفه کوو ان شاء الله خدا عوامو تعاون نه د پکار دی ز عوامو ته تعاون اپیل کوم چې د دې غند په صفایي کې مونږ سره غي تعاونو کی او دا سره ان شاء الله زما وعده ده چې د 400 نه به ان شاء الله دا غند مونږ ختمو په متداوی ما چې د اکثر د عوامو په لکه دا یاره وی چې مونږ پولیس ته انفارمیشن ورکو نو مخکې د زمونږ پته لګي دا سره زما وعده ده تاسو لږه ما کوم نمبر درکې دا زما ذاتی نمبر دی او دا تاسو انفارمیشن به ما سره وي تاسو نامې به ان شاء الله مونږ په سی غیراس کې ساتو تاسو چې څه قسم خبره وي تاسو ته د دې نه سم مسله جوړیږي دا غي به مونږ ذمہ واري ځکه چې تاسو ما ته انفارمیشن نه کوي دا زما نمبر دی نو تاسو د انفارمیشن کې لیکيږي دا غي به ذمہ واري دا سره زما وعده ده ان شاء الله تاسو انفارمیشن به بالکل نه لیکيږي تاسو نه به مونږ خفیه ساتو او باغی باندې به مخکې مونږ کار کوو ځوان دلدار د بکسا کې مې چا پم راوړل او د کی بس ونی ولا مردان ته وړل وی ویل مصری له زو تاسو سره کې ناس مصری له چې منس کې دا د غره علی بس پیر علی بس گاړې ودر او دلدار بس زیرا کوس